السلام عليكم ملګرو، دا راغلی کوټې ته فاینل میچ رمینې ده. کوټې رخصتا میچ روان دی، دواړو غاړو 15-15 ټکای لګېدلې دي. لګلی ټرالو دا سړون بنې راوند شروع دی، او د کوټې غړي ملګری به گزار کوي. د سرورې مې جوړی دویم گزار دی، د سرورې مې جوړی دویم گزار دی، او فاینل میچ رمینې او د کوټې خسته ټکای وشتر ډیر مزیدار ټکای وشتر کوټی غاړي بس مې نه غاړي جوړ بخپل د سرور مې جوړای دویم غزار کوي. روم بنی راوند خسته مقابله شروع را یرا خدا یرا خسته ټکای وشتر دوړ غاړو شپک شپک شوي د پینځه جوړای دا زیاد رالی خبي شپ کې کلاړي دي دا لیندو کلاړي دي خاري کاور اورا زیادا میں نے تیرا پاسیت کری ماں مخبر دش پگ د پینځه می جوړه روم بنے غزار کای مکمل کر پخ کر روان دواڑو گاڑ وہ ٹکائی دی دا موسیقی عدنان خان راغلی دی دوبای کې اوس تقریبا 15 مش پګه مراد دی راغلی دی چې زمون ویډیو غانې ګورې بارا کې سو عدنان خان دوبای کې بس تا نه دل خلق خوشاله دی ویډیو غانو نو ها ټول خلق انجوای کوي ها ستا چې کوم مهنت دی د مسافر د پارا دا ډیر غټ قربانی دی ستا هر ځای ته ځان بسې مینوال ته چې کوم دی ویڈیو گانی نمائشنا او ہر کس منی وی کھیلنا دا ورتا اے نو سامون دیر منی نہ کہو میرا بانی میرا بانی گندے میں جوڑے گیم گزار کئی ڈوبرے نہ تکڑا غشے گندے لاس تکڑا گزار دا سفر کوي تیر خپل گزار او دې سره د کوټي د ټکو ته دار شو اته کوټي خپل لومبني راوند ختم شو واته ټکای وشتي پنځه جوړه شوې ډېر خستا گیم روان دي ټک پټک او کر پخ کر گیم روان دي مینې غړبو سخیره نه غزار دي پنځه می جوړای لومبني راوند مقابله ده او لومبني راوند برتنه اپلوډ کیږي او دې راوند برتنه بدر اپلوډ کیږي ټول ملګری چې ویډیو غانې ګوري ورسره لایک کوي مینا غاڑی پنجے میں جوڑا خپل آخرنی غدا بسیر کریم ماما کئی اور کوٹی اتو او د مینا وہ ٹکائی لگی دل دی خستا سیمی فائنل لومبانے راؤنڈ لومبی راؤنڈ اخری گزار دے کتا مانے د مینا د ٹکو تا دا دے او او د کوٹی اتو تو پنجو کلاڑانو کے سلور کلاڑانو دوب دو وشتے او دمون کپتان سے دوڑا خطاب دو ماشاء اللہ او دو نو منی راون ختم شد دیم راون برتاب دو کی گی انشاءاللہ سی پینل میچ چلے خستر کوٹی ودمینائی